برنامه از محصولات تنی. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. شنونده های عزیز برنامه با خبر، السلام علیکم. مجیب خلوتگر هستم و با آمنه بابک با تقدیم برنامه کنونی در خدمت شما عزیزان قرار داریم. او زه هم په خپلوار سره خپل سلامونه تاسو محترم او اوریدونکو ته وړاندې کوم. او مخکې له دې نه چې د مطالبو په خپرېدو پیل وکړو، لومړی به غوږ شو څو مهمو خبرونو ته د امین دانشنه. وزارت صحت عامه افغانستان در نظر دارد تا مرگ میر مادران را در کشور کاهش دهد. این مطلب را سید محمد امین فاطمی وزیر صحت عامه گفته افزود. در هر ساعت 5 مادر در کشور از اثر امراض تلف می شوند که قابل پیشگیری است. با گفته فاطمی در نظر است تا کلینیک های را غرض کاهش مرگ میر مادران ایجاد و خدمات صحی را به خصوص تطبیق واکسین ها به مادران افزایش دهند. مسئولین دولتی در ولایت خوست داد و ستد با اسعار خارجی را منع اعلان کردند. قبلا مردم در معاملات روزمره از کلدار پاکستانی استفاده می کردند. محمد ایوب قماندان پلیس ولایت خوست گفته است کسانی که از این به بعد با کلدار پاکستانی خرید و فروش کنند مجازات می شوند. این در حال است که بانک مرکزی در سال روان با نشر اعلامیه های چند بار معاملات را با اسعار خارجی منع قرار داده است. در اثر انفجار ماین، قماندان امنیه ولایت ارزگان روزی خان با یک تن محافظش زخمی گردید. این مطلب را حاجی عبدالله معاون قماندانی امنیه آن ولایت به خبرنگار محلی سلام وطندار گفته است. وی گفته است ماین زمان انفجار نمود که روزی خان با تعداد از سربازان مصروف از بین بردن مزارع کوکنار در منطقه چیتوی ولسوالی دهروات بود. جان محمد خان والی ارزگان انفجار ماین مذکور را پذیرفته ولی زخمی شدن کسی را نپذیرفته است. روز سه شنبه 2 زلزله ولایت کرمان و گرگان جمهوری اسلامی ایران را تکان داد. با گفته مقامات ایرانی این زلزله ها شهرهای جیرفت و گرگان را به شدت 4 الی 5 درجه به اساس ریشتر لرزاند ولی خسارات در زمین رسما ثبت نگردیده است. با گفته شاهدان عینی با وجود سردی هوا مردم این شهرها شب را تا صبح در بیرون از منازلشان به سر بردند که عده‌ای به علت شدت سرما راهی بیمارستان گردیدند. قابل تذکر است که اوایل سال جاری زلزله خرابکن در ولایت کرمان هزاران تن را به کام مرگ کشاند. با تشکر از امین و با سلام مجدد در برنامه کنونی ای گزارشات داریم. د زرو تنو په شاوخوا کې هغه کسان چې و بیت الله شریف ته تلونکي وو ښایي چې د دوی تګ راتلونکي کال ته معطل شي. 26 فروند طیاره افغانستان که در کشورهای همسایه است به کشور برگشتانده می شوند. د ګوزان د ناروغي واکسین بیا پیل شو. در 11 ولایت کشور مراکز آموزشی حرفوی ایجاد می شود. امریکایی پوځیان وایي چې اسامه بن لادن په افغانستان کې اوسېږي. شبکه تلفنی روشن در ولایت تخار غیر فعال شد. د قندوز په ولایت کې د سونامي د زلزلې ځپلو خلکو سره د وینې مرسته کیږي. و در اخیر برنامه یک مرکز آموزشی دیپلماسی آمریکایی در کابل افتتاح شد. محترم اوریدونکو یو ځل بیا ښه راغلاست د په خبر خپرونې ته او مجیب جانه پیل به وکړو د نن ورځې پر راټول شویو مطالبو باندې. خو خی بگو که از کجا آغاز کنیم که شنونده های عزیز ما گوش بگیرن. د حاجیانو نه به پیل کو چې دوی د دوشنبه په ورځ د کابل په ښار کې یو مظاهره لاریون کړی و. اوکی. بله و گفته میشه که
حدوداً 1000 نفر امی زائرین حج بیت الله الحرام که برای امسال قرعه کشی شده بودن شاید بر سال آینده بانن. اگر به سال آینده ماندن اونا بدون قرعه کشی میتونن که به زیارت کعبه مکرمه مشرف شوند. دا چې دا ستونزه ولې پیدا شوې ده او ولې دومره خلک د زیارت نه پاتې شول، دا ټولې موضوعګانې زموږ همکار غلام محمد معصومي څېړلي دي. که د عربستان سعودي سفارت نورې ویزې ورنکړي، کېدای شي چې 1000 نفره زیارت کوونکي د بیت الله شریف د تګ څخه پاتې سي او په راتلونکي کال کې به دغه زیارت کوونکي اوله درجه مستحق او د قرعه کشي یا پچې نه پرته و حج ته واستول سي. دا خبره د حج او اوقاف وزارت وزیر نعمت الله شرانی وکړل. تونم 1000 نفر زیاد آمده. خودم همراه سفیر سیبران سعودی که شخصی بسیار مهربان و خدمتگزار است با او گپ زدم و یک درخواستی دادم تا ولی جوابش نرسیده. اگر جوابی مثبت آمد ما تمامی از اینا را پس ویزه میتیم و به خیر روان میکنیم بروند به حج. اگر ویزه شان نیامد و اونا معذرت خواستن، ما باز اینها را در سال آینده مستحق درجه اول و بدون قرعه اینا را اجرا میکنیم. د شرانی څخه مو وپوښتل دا چې زیارت کوونکي د بیت الله شریف د لپاره پیسې تحویل کړي وي او اوس پاتې کیږي، د دوی پیسې به بیرته ورکول کیږي او که څنګه؟ اگر پولشون نمیگیرن ما همون پولی که دادن پس برایشون مسترد میکنیم. اگر پولشون نمیگیرن به حیث امانت در وزارت حج و اوقاف باقی میمونه. به هر صورت چی پولشون بگیرن و یا نگیرن اینها مستحق درجه اول در سال آینده بدون قرعه میباشند. د یادونې وړ ده چې د شرانی په وینا دا ستونزه د ولایتونو د والیانو لخوا راپېښه سوې وه چې د هر ولایت قدرتمنو خلکو د حج او اوقافو د وزارت څخه ځانګړې فورمې ترلاسه کړې وې چې په راتلونکي کال کې به دا کار نه تکراریږي. خب آمنه جان، قسمی که شنیدیم وزیر حج و اوقاف گفتن که شاید بسیاری والیا بدون در نظر داشت ظرفیت تعداد نفرات معرفی کرده بودن. البته انتقاد کرده ایره وزیر حج و اوقاف که این باعث این مسئله شده. به هر صورت خدا کنه که این مشکل هموطنای ما که میرن بخیر به طرف عربستان سعودی بخیر و به خوبی حل شوه و بگو که مشکل تیارای ما چطور شد. مجیب جان، د دفاع وزارت خو ویلي و چې موږ بیرته خپل هوایي ځواکونه پیاوړي کوو او بیرته یې جوړوو. بله، قبلا هم تو زمزمه ها بود که چند فروند تیاره از نیروی هوایی افغانستان، البته نیروی هوایی سابقش، در زمانی که اینجا دولت که گفته میشد از طرف روس‌ها تقویه میشه یا تقویه مالیش روس‌ها میکنن اینجا حاکم بود، تعدادی از تیارات رفته بودن یا برده شده بودن به کشورهای همسایه. حالا وزارت دفاع میگه که اونمو تیارا را ما پس میارم. البته دا تیارې د ازبکستان او پاکستان په هیوادونو کې دي چې بیرته د دفاع وزارت غواړي چې افغانستان ته یې راولي. بله، مجموعاً 26 تیاره است و زلمه احدی هم یک گزارش 26 جمله‌ای داره در این زمینه. تیاراتی که در جریان سالهای گذشته به کشور همسایه نشست نمودند به کشور بازگشانده میشوند. با گفته دگرال محمد اسحاق پیمان، معاون امور عامه ریاست پارلمانی وزارت دفاع، مذاکرات در زمینه جریان دارد. هنوز مذاکره ما نهایی نشده و در صورت نهایی شدن زمینه بازگشت تیارها البته مساعد خواهد شد. معلوماتی که تونوزن به دست آمده تیارات مقدارشان فعال هستند و مقدارشان هم آماده ازی هستند که باید ترمیم شود و بعد از ترمیم اونا امکان داره که آماده استفاده قرار. این در حالی است که جنرال عظیمی سخنگوی وزارت دفاع در یک مصاحبه خود به BBC گفته بود که کار برگشتاندن این تیارات در مرحله نهایی آن قرار دارد. مخالفتی در حیث برگشت از اونا نیست و منتها یک مکانیزم گفتگو داره که همون گفتگوها به نتیجه برسه. بعضشان فعال هستند، بعضشان غیر فعال هستند. همون شکل و چگونگی انتقال از اونا سر از اینا داخل تماس این و یکی هم آماده شده که از وزارت دفاع بره با جزئیات موضوع چیز کنه، مذاکره کنن برایشان. قابل تذکر است که به گفته وزارت دفاع یک پرواز طیاره افغانستان از کشور ایران برگشتانده شده است. مجیب جان، په دې هیله چې دا تیارې بیرته د افغانستان د هوایي ډګرونو پرواز وکړي، اوس د کوزند د ناروغۍ واکسین په هیواد کې پیل شو. امیدتان باید اول همی باشه که در میدانهای هوایی کشور ما بشینن، اگر پرواز کنن خدا نخواسته باز نرن. و بله، واکسن فلج یا پولیو دوباره آغاز شد. هو که د افغانستان په سطح هغه ماشومان چې د 15 کالو نه ټیټ عمر لري دوی ته دا واکسین ترسیقیږي یا تطبیق کیږي. بله آمنه جان، در سراسر کشور نیز به گمانم که در حدود 15 ولایت است و این قرار بود که واکسن فلج اطفال دیگه در کشور تطبیق نشه، به خاطر که ایتو احتمال میرفت که در کشور ما اصلا مرض پولیو به کلی نابود شده. و حال وزارت صحت عامه میگه که ما واقعیاتی را دیدیم که مردم دچار مرض فلج شدن، البته اطفال، به این خاطر ایره دوباره آغاز کردیم و تا حدی ما ایره دوام میدیم که کاملا
واقعات فلج دیگه در کشور نبینیم. او په دې هکله زموږ همکار داود شامل هم یو مطلب لري. د ګوځند د ناروغۍ د واکسین پړاو بیا شروع شو. د عامې روغتیا د وزارت د مراقبت او روغتیا د ښه والي لوی رئیس ډاکټر احمد شاه شکوهمند په وینا د دې واکسین پړاو باید د 2004 عیسوي کال تر پای ته رسیدلی وای او دا چې ولی بیا شروع شو دوی وویل. یک کیس مثبت اخیراً در ولایت هلمند کشف شد که او طفل از هموطنان کوچی ما بوده که علتش ما تحت مطالعه داریم و او را تحقیق میکنیم که چرا این طفل مصاب به این ویروس شد. اما در طی مدت گذشته افغانستان فکر میکنم در سطح دنیا بلندترین دستاورد دارد و نتایج شما خود شنیدین که پولیو دیگه در افغانستان انشاءالله وجود نخواهد داشت. د ډاکټر احمد شاه شکوهمند په وینا دا کمپاین به 3 ورځې دوام ولري او موږ به بیا هم دا پروسه وڅېړو. که کوم بله واقعه پیدا نشي نو دا پړاو به پای ته ورسیږي. دا چې دا واکسین په کومو ولایتونو کې پیل شوی دی په دې هکله ډاکټر شکوهمند وایي. ما یک سب NID داریم در سطح 15 ولایت کشور که ولایات شمالی افغانستان، ولایات شرقی افغانستان، کابل و بعض ولایات دیگه که در جنوب هستن این تحت پوشش می داشته باشه و این کمپاین ما برای اطفال پایان‌تر از 5 سال تطبیق میشه که در حدود 3.7 میلیون طفل تحت پوشش خود قرار خواهد داد و توسط 8000 تیم ما این پروسه عملی میشیم در سرتاسر همین ولایاتی که برای شما هست. د یادونې ده چې د ګوځند د ناروغۍ واکسین 2.5 کاله مخکې شروع شول او دا یې لسم پړاو ده. بله قسمی که آمنه جان قبلا گفتیم ای تا امو حد دوام میکنه ای واکسین پولیو یا فلج اطفال که دیگه واقعات فلج در کشور دیده نشه. قسمی که مقامات وزارت صحت عامه گفتن و یک خوشخبری برای کسایی که تمنا دارن آموزش حرفوی ببینن. اوکی او په کابل کې هغه ډله چې په کابل کې حرفوي مرکزو کې شامل وو او دوی درسونه ویلي وو په هغه کې تقریبا د یو کال په شاوخوا کې دوی درس ویلی وو په کابل کې فارغ شول. بله خوشخبری خو آمنه جان نیست که 11 مرکز در ولایات و در سال آینده به خیر افتتاح میشه مراکز آموزش حرفوی. هغه هیوادوال چې غواړي چې په کومه حرفه کې دی تخصص ولري کولای شي چې د مرکزو ته ورشي او یوه حرفه زده کړي. بله سمیع احمدی را میمونیم که او چی داره در این زمینه. وزارت کار و امور اجتماعی در نظر دارد که در سال 1384 در 11 ولایت عمده کشور مراکز آموزش های فنی و عرفوی را ایجاد نماید. این مطلب را سید اکرام الدین وزیر کار و امور اجتماعی در گرد همایی که به مناسبت توزیع شهادتنامه های شاگردان مرکز آموزش فنی و عرفوی برگزار شده بود بیان داشت. تفاهمی که با بعضی مؤسسات مثل جایکای ژاپن و بانک جهانی صورت گرفته در نظر است که این پروگرام‌های آموزش فنی و حرفوی در 11 ولایت توسعه پیدا بکنه. این تفاهم و توافق صورت گرفته. همچنان وزیر کار و امور اجتماعی در این گرد همایی افزود که بازسازی کشور تنها در عرصه ساختمان تعمیرها و ایجاد سرک‌ها نمی باشد. باید از نگاه فرهنگ و مسلک مردم خود را بازسازی نماییم. به همین ترتیب نایب سفیر کشور ایران هوشیاری پور هم در این گرد همایی شرکت کرده بود و از خدمات کشورش در افغانستان چنین یادآوری نمود. پروژه های بزرگ و مهمی ما در افغانستان پیاده کردیم، در حال اجرا هست، بعضیش تموم شده. در نقاط مختلف هم داریم این کار رو میکنیم. در هرات این کار رو کردیم، در کابل این کار رو کردیم، حتی در قندهار پروژه های مختلف اجرا کردیم، در کندوز داشتیم پروژه، در مزار شریف داشتیم، در جاهای مختلف پروژه های اجرا کردیم که بتونه به زیرساخت‌های افغانستان کمک بکنه. ما در زرنج پل میلک را افتتاح کردیم که در اقتصاد افغانستان تحول ایجاد خواهد کرد. قابل یادآوری است که به گفته نایب سفیر کشور ایران کشورش در نظر دارد تا چندین پروژه‌ای که از جمله کمک‌های بلاعوض این کشور میباشد که در کنفرانس توکیو برای بازسازی افغانستان وعده شده است آن را به زودی عملی نمایند. هموجیب جان د سمیع احمدی رپورت خونغاوری چې د حرفوی مرکزونو په حق لو. بله و از اسامه بن لادن هم مثل که چیز دارین شما حاله. اوکی مجیب جان امریکایی پوزیان وای چې اسامه بن لادن په افغانستان کې اوسیږي. قبلا خو میگفتن که در پاکستان است و من نمیفهم چطور این طرف میره او طرف میره هیچ کس نمیبینیش. مگر همزن کارپوهان په دې نظر دي چې اسامه بن لادن د افغانستان او پاکستان په پولو کې په حرکت کې دی. بله اصلا مسئله از چی قرار است آمنه جان است که
یکی از قماندانان نیروهای امریکایی به نام دگروال گری چیک که او قماندان صفحات شرق افغانستان البته از نیروهای امریکایی است، گفته که اسامه بن لادن در افغانستان است و د پولی از او دیگه کسا هم است. دا چې نور کوم کسان دي او څه خبرې دي، زرغونه روشان د نورو تفصیلات سره. اسامه بن لادن په افغانستان کې دی. دا خبره ګارچک یو امریکایي قومندان چې د افغانستان په شرقي ولایت کې دنده تر سره کوي د اسوسییټډ پریس د ورځپاڼې سره په مرکه کې ویلي دي. اما سیف الدین سیحون سیاسي کارپو او د اقتصاد د پوهنځي استاد په وینا چې اسامه بن لادن په افغانستان کې نه دی بلکې د افغانستان او پاکستان د پولو ترمنځ په حرکت کې دی. بن لادن و عوامل بحران در افغانستان یا در مرزهای افغانستان و پاکستان فعال هستند و این قابل تردید نیست که گاهی این زمین ها و فرصت ها را اگر پیدا کنه وارد افغانستان میشن و ولی عمدتاً آبشخور و منبع و جایی که میتونن بستر مناسب برای فعالیتاشون داشته باشن اون نوار مرزی هست که نوار مرزی یک منطقه است که هنوز از منظر تاریخی مشخص نیست که کجای از افغانستان نام داره و کجای از پاکستان متاسفانه و در این شکی نیست که بن لادن یک موجود متحرک است و گاهی هم در افغانستان می باشه گاهی هم در پاکستان می باشه. د سیحون مو پرتل چې د امریکایي قومندان ګارچک څرګندونې په داسې حالاتو کې چې موږ د پارلماني ټولټاکنو په خوا روان یو څه اغیزه به ولري. ما معتقد نیستم که در حقیقت پروبلم بسیار زیاد جدی ما پروبلم امنیتی در افغانستان، یعنی امر رقمی که در انتخابات ریاست جمهوری کدام حادثه بزرگ یا حادثه جدی امنیتی به وقوع نپیوست، من معتقد هستم که در انتخابات پارلمانی هنوز این ظرفیت و این زمینه بهتر از بدل از که در اینجا مسئله مشارکت مردم مطرح است. وقتی که مردم حضور خود در انتخابات مسلماً به نفع آینده افغانستان بدانن و یا خود در اوج داخل بدانن و مشارکت سیاسی را تایید بکنن، طبیعی است که عوامل بحران هم تمکین میکنن. د ګارچک امریکایي قومندان په وینا نه یوازې دا چې اسامه بن لادن بلکې د حزب اسلامي د ګوند مشر ګلبدین حکمتیار او هم جلال الدین افغاني په خوانی د مجاهدینو یو قومندان هم د اسامه سره یو ځای په افغانستان کې اوسېږي. این آمنه حتما فهمیدی که در پولی اسامه بن لادن همونطور که قماندان امریکایی گفته گلبدین حکمتیار و حقانی هم هست. اوکی اوس مجیب جانه که د خوښوي بولا پوشونه به واغوندو او لار بشو د تخار ولایت ته څنګه؟ سعیز خدا کنه که کتی سفرات کدام روز ما را نکشی و بریم ولایت تخار که تلفونا خراب شده و مثل که رو جور میخوایی بکنی. چی گپ است؟ نه مو خو نشو جوړولای خدای ته وکړي چې موظفین جوړ کړي دا څه ویل کېږي چې د تخار په ولایت کې د روشن شبکه البته د موبایل شبکه خراب شوی ده او کار نکوي. بله، تلفن همراه روشن یا تلفن موبایل روشن میگن که غیر فعال شده. عطاالله عبیدی جزئیات بیشتر از ولایت تخار برام میگه. فعالیت‌های شرکت مخابراتی روشن و نمایندگی‌های این کمپانی امروز رسما در ولایت تخار توسط ریاست مخابرات ولایت متوقف گردید. اینکه علت مسدود شدن فعالیت‌های روشن در ولایت تخار چیست؟ غلام رسول سهیل رئیس مخابرات ولایت تخار به رادیو سلامت اندار گفت اینا علتش که مدت تقریبا 6 ماه بیشتر میشه فعالیتش در ولایت تخار آغاز کرده، فقط یک آنتن بالا کرده و یک روز درست کار میکنه دیگه به اصطلاح گل میشه، درک نداره، سیستم مخابراتش به کلی وصل نمیشه دیگه، در کارهایشان سست است، نمایندگی در تخار ندارند. به گفته رئیس مخابرات ولایت تخار بنابر حسب هدایت معینیت تکنیکی وزارت مخابرات و هدایت مقام ولایت تخار کار این شرکت متوقف ساخته شد، در حالی که فعالیت‌های این شرکت با تفاهم وزارت مخابرات و مقام ولایت تخار آغاز گردیده بود که متاسفانه رضایت شهروندان شهر طالقان را کسب نکرده است. کمپانی روشن تا هنوز به صورت غیر رسمی در ولایت تخار فعالیت می‌نموده است. نظریات مردم را در رابطه نیز پرسیدیم. عوامل از این هنوز به صورت عمومی معلوم نیست، فقط ادعای مبنی بر از اینکه گویا در بعضی ساعات نقاط ولایت تخار پوشش گسترده چی نداشته شرکت روشن. یکی به صورت عمومی که اگر قطع بکنه شرکت روشن در تخار کار خوب نیست، چرا مشترکین بسیار در تخار داره، بنابراین اختلال در شبکهش وجود داره. تا اینکه بسته شود به صورت عمومی از اون که خوب است که اصلاحات به وجود بیاره، امرشون گپ زده شود. مشترکین زیادی هست، هم در تلفنی افغان بیسیم و هم در تلفنی روشن، بنابراین نباید بسته شود. مشکل همشهری‌ها و کسایی که مشترک هستند
در کمپانی روشان. این در حال است که در چند روز قبل فعالیت‌های این شرکت در ولایت خوست نیز متوقف گردیده است. عطاالله عبیدی، ولایت تخار. سلام وطندار. محترم اوریدونکو، دا صدای با خبر خبرونه تا غوږی است. و آمنه جان بگو که سفریستی یا ماندنی؟ نه نو چې سفرم شروع کړای دی باید یو بل ولایت ته هم لاړ شو، نږدې تخار ته. خب حتما میری از تخار به ولایت کندوز، درست است؟ اوکی. شنونده‌های عزیز حتما در جریان هستند که هم در ولایت کابل و هم در ولایت تخار قبلا برای زلزله زده های جنوب آسیا که یک زلزله به نام سونامی شده بود بر از اونا کمک کردن، میوه خشک کمک کردن، بسیاریا خون خود اهدا کردن به این زلزله زده ها. حالا در ولایت کندوز هم مثل که مردم خون خود اهدا کردن، درست است؟ اوکی. په دې ولایت کې لکه څنګه ته چې ویل خلک غواړي چې د دې زلزله ځپلو خلکو سره وینه مرسته وکړي، چې په دې هکله زموږ همکار رحمت الله همنوا هم د کندوز د ولایت نه څه ویلو ته لري. په کندوز کې یو شمېر کسان دې ته حاضر شول چې د خپل وینو په ورکولو سره په جنوبي اسیا کې د وروستۍ زلزلې له غمځپلو سره خپل غمرازي څرګنده کړي. دا چې دا کسان څوک او شمېره څومره ده، د کندوز د 200 بستریز روغتون رئیس ډاکټر همایون خاموش سلام وطندار ته داسې وویل: افسران سربازان اردوی ملی مسکر در میدان هوایی به تعداد 18 نفر مجموعاً 9000 خون، افسران و سربازان قماندانی امنیت به تعداد 7 نفر مقدار 2800 خون خود اهدا کردند. خطه منتظره پلیس به تعداد 6 نفر مقدار 1200 خون خود اهدا کردند. حوزه اول پلیس به تعداد 6 نفر مقدار 1500 خون اهدا کردند. حوزه دوم، سوم و چهارم پلیس به تعداد نفر 5 نفر مقدار 1500 خون اهدا کردند. مجموعاً ما از 41 نفر خون گرفتیم. خون مجموعی 16000 خون میشه. دا په داسې حال کې ده چې د دې ولایت د امنیه قماندان د یو زیات شمېر ملي پولیسو چمتوالی د وینې ورکولو دغه پروسې ته خبر ورکړ، تر څو له هغو خلکو سره چې د جدي په 8مه نېټه د جنوبي اسیا په هیوادونو کې د سختې زلزلې له امله ځپل شوي یو ډول بشري مرسته وي. رحمت الله همنوا، کندوز. سلام وطنداره. آمنه جان، این کمکارک شنیدم یک شعر یادم آمد. کوم شعر؟ همون که حضرت سعدی میگه که بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک جوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. بله، خدا کنه که مشکل جنوب آسیا هم از همین کسایی که زلزله زده است، خصوصا کشورهایی که بسیار فقیر هستند و حتی میگن که بسیاریاش چند روز نان نخورده، این مشکل هم حل شوه. و باز کابل میم، درست است؟ اوکی، کابل ته برا شو او د بهرنیو چارو په وزارت کې به پاتې شو چې الته کوم مرکز پرانستل شو. بله، یک مرکز افتتاح شده و مسعوده حبیب کل گپا را بر ما میگه. مرکز معلوماتی امریکا در اینستیتوت دیپلماسی وزارت خارجه افتتاح شد. در مراسم افتتاح این مرکز دکتر عبدالله وزیر امور خارجه در مورد اهمیت همکاری‌های کشور امریکا گفت: کار امروز یک قدم برای ایجاد یک ظرفیت تازه و شروع یک کار تازه که انشالله در سالهای آینده به مراتبی رو باید انکشاف بدیم تا از طریق از این اینستیتوت دیپلمات‌های ما بتونن و ترتیبی که ایجاب میکنه وظایفشان و در جایی که وظایفشان ایجاب میکنه معلومات لازم فراهم بیارن، چی مسلکی را ظرفیت مسلکیشان ارتقا پیدا کنه و بتونن منستر خدمت خوبتر شود. یعنی یک ضرورت بسیار اساسی و عمده ما بوده. قابل تذکر است زلمه خلیلزاد سفیر امریکا و نماینده رئیس جمهور آن کشور برای افغانستان نیز در مراسم آغاز به کار این مرکز شرکت نموده و در مورد کمک‌های امریکا برای افغانستان تاکید نمود. من میخواهم تاکید کنم که ما پیروزی افغانستان را میخواهیم آنچنان که امریکا پیروز است و ما متحد هستیم که تا ببینیم که افغانستان بالای پاهای خودش ایستاده است و یک مثال باشد هم برای منطقه و هم برای جهان. این مرکز هدفش این است که یک منبع باشد برای افغانهایی که برای درس در اینجا انتخاب شدند و یا برای کسانی که در آینده انتخاب میشوند تا بتوانند یک کار خوب را در راستای دیپلماسی انجام دهند. قابل تذکر است که مرکز مذکور دارای امکانات اینترنتی بوده و همچنین دارای کامپیوتر، کورس‌های زبان انگلیسی و کتاب‌های در مورد تاریخ و روابط دیپلماسی امریکا میباشد. شنونده های عزیز برنامه با خبر، تشکر از همراهیتان تا این قسمت برنامه. ناگفته نمانه که برنامه ما خلاص شد.
تا برنامه دیگه و تا خبرهای دیگه و سفرهای آمنه، شما را آمنه و ما مجیب به خداوند متعال مسپاریم. روز و روزگارتان خوش. محترم اوریدونکو، په دې هیله چې روغ او خوشحاله اوسئ. د با خبر د خبرونه سره با خبر باشید.